پړسولې دې اوږدو خبرو ملګرو زړه مې پړسولې دې اوږدو خبرو همدې ناکسو نامسنګو او کږو خبرو نن سبا هر سړی د من غرګینې تخ وباسي هر ځای جوړ شوی ګردی میز د تودو خبرو دا خلک نن سبا هر سړی د من غرګینې تخ وباسي هر ځای جوړ شوی ګردی میز وي د تودو خبرو دا خلک ولې شخاوري او عمل پرې کوي دا خلک ولې نه پوهېږي په پستو خبرو د پښتنو د ضلالت اصلي علت همدا دی د پښتنو د ضلالت اصلي علت همدا دی پښتنو پریښې استعمال دی د پښتو خبرو بله زموږ د بدبختۍ غټه خبره دا ده بله زموږ د بدبختۍ غټه خبره دا ده چې موږ عمل کوو بې فکره په پردو خبرو او ډېر ماشومان یې تېنولي دي د خیر په ټغر دغه د شهدو د شرابو او شودو خبرو صاحب د ډېرو تکراري خبرو ذوق نه لري کله ناکله شي مجبوره د یو څو خبرو او ښه په غم اخته شوې کور په کور تبه دې سازه شوه ښه په غم اخته شوې کور په کور تبه دې سازه شوه یا پښتونه ستا څه خیال دی نور تبه دې سازه شوه او نور قومونه وګوره دا نور قومونه څه کوي او ستا پکې پیشه شوه شر او شور تبه دې سازه شوه او کله ترانې او کلمه د سر نه وتړي کله ترانې او کلمه د سر نه وتړي کله نڅاګانې او ټنګ ټکور تبه دې سازه شوه ټول عمر د بل برنامې مخکې وړي او په ویاړ سره ټول عمر د بل برنامې مخکې وړي په ویاړ سره اوس غمه اوس شل رقمه تور تبه دې سازه شوه او دومره په جنت د حورو او غلمانو پسې مړ وي چې دومره په جنت حورو او غلمانو پسې مړ وي چې یا نادانه تنګ دې کړو خپل ګور تبه دې سازه شوه دومره په جنت حورو او غلمانو پسې مړ وي چې یا نادانه تنګ دې کړو خپل ګور تبه دې سازه شوه او خپل تنکي ځوانان دې کړل غنمو په څېر لو ولې خپل تنکي ځوانان دې کړل غنمو په څېر لو ولې بل درکړی لاسو کې ولور تبه دې سازه شوه او خود به دې کوڅو کې یتیمان نورو ته لاس نیسي خود به دې کوڅو کې یتیمان نورو ته لاس نیسي وژني چې د بل په لمس او ورور تبه دې سازه شوه او سرې او سپینې پیغلې د پنجاب لمن ته کېوتې شوې د پنجابیانو د پیغور تبه دې سازه شوه سرې او سپینې پیغلې د پنجاب لمن ته کېوتې شوې د پنجابیانو د پیغور تبه دې سازه شوه لرې او کبرې لرې او کبرې که بهرې ناخبر ښې ستا د سر روان د پیر او پلور تبه دې سازه شوه لر د اردو ژبې بر پاړسي د پښو لاندې کړې ګام په ګام را پرېوتې نسکور تبه دې سازه شوه دغه د غیرتو دغه توره و معلومه شوه دغه د غیرتو دغه توره و معلومه شوه او ودې چاودې زړه د خوږې مور تبه دې سازه شوه او ښه به اوس پوښتنه د خپل ځان وکړې د بل څخه ښه به اوس پوښتنه د خپل ځان وکړې د بل څخه څه دې شو قوت څه دې شو زور تبه دې سازه شوه او کړنې د اجدادو دې په خړ سیلاب لا وکړلې هر چا درنه واخیستو خپل پور تبه دې سازه شوه او اوس په څېره څو پخېږي عقل خو دې کار کوي څنګه یې په سور یې که بې سور تبه دې سازه شوه او اوس په څېره څو پخېږي عقل خو دې کار کوي څنګه یې په سور یې که بې سور تبه دې سازه شوه او نن د صایم حال ستا د حالت له وجې داسې دی نن د صایم حال ستا د حالت له وجې داسې دی ګرځي په کونړ کې سوی سکور تبه دې سازه شوه